tocar la batena para porque yo soy una catarata. انا په څو خر دا ولان د سړي سي بوتل چې زده خو شالي د جسد د زمنه د ويستي زه یو تر دا شربت مسکې را خو ساډه مو تاسو باندې ورا 30 کا پر نماز سټن تاسو را دې سټن تاسو را دې راشي